په کوم ځای باندې چې په مقدس مکه باندې عذاب راغلی دی په هغه ځای کې به ودرېږې نه، هغه ځای نه به زر ځې. داسې ځای چې په هغه ځای باندې زلزله راغلي، په قوم باندې عذاب راغلی، نو په داسې ځای کې به ودرېږې نه، د داسې ځای نه به زر اوړې. په داسې ځای کې به ودرېږې نه چې نه چې الله رب العزت په تا باندې دا عذاب راولي. تاسې وګورئ غزوه تبوک کې دا داسې غزا وه چې سخت ترین غزا دا وه، او دا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند آخري غزا دا ده. دا دومره سخت غزا وه، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته خبر راورسېد وایي د روم باچا په مدینه منوره باندې حمله کوونکی دی، پوره تیاری یې کړی دی او حمله کوي په مدینه منوره باندې او را روان دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ چې ځان مکمل تیار کړئ. دا هغه غزا ده چې په دې کې کلم اعلان جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم وکړ چې تاسو ځان تیار کړئ. دغه رنګې د روم باچا حمله کوونکی دی، تاسو ځان مکمل تیار ساتئ. بیا 5 رجب او د رنګې د جمعرات ورځ وه، پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مدینې منورې نه ووت. په دې غزا کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپله باندې چانده کړې ده. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه تاسو به اورېدلي د کور ټول سامان یې راوړ. عمر فاروق صاحب نیم سامان راوړ. د ابوبکر صدیق صاحب نه تپوس وکړه وایي څه دې راوړه، په کور کې دې څه پرېغوسته؟ وایي یا رسول الله ټول هر څه مې راوړه، په کور کې مې د الله او د الله رسول پرېغوسته. عمر فاروق صاحب ته وایي تاسو څومره راوړئ؟ نیم سامان مې راوړ. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د لښکر 3 حصې د هغې له سامان راوړ. بهرحال چانده یې وکړه، د هر کس خپل د وس موافق چانده وکړه، ډېره چانده جمع شوه. د هغې باوجود هم دومره خلک، دومره صحابه کرام د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د مدینې منورې نه ووتل چې لس کسان به دا د یو اوښو ته واله شه چې تاسو په دې باندې سفر کوئ. دا دومره سخته غزا وه، دومره چې ګرمي انتهایي سیوا ګرمي وه. د مدینې او د مکې ګرمي مشهوره ده، په دغه وخت کې انتهایي سخته ګرمي وه. بل یو سختترین تکلیف دا و چې فصل پخ شوی و، کجورې د مدینې منورې د پخ شوي وې، فصل پوخ و. دغه رنګې د مدینې والا دغه رنګې د رزق دار و مدار دا په د ټول کال دا په کجورو باندې و، نو کجورې